د ننګرهار والی او ملي امنیت رئیس سره په ملتیا د دغه ولایت له پچیرګام ولسوالۍ نه د خوږیانو وزیر او شیرزاد ولسوالیو پر لورې حرکت کوو. د وزیرو بازار ته رسیږو. ولی شیخ ندا محمد ندیم د ولسونو ستونزې اوري. خلک د کار، زده کړو او روغتیا په برخه کې پاملرنه غواړي. غوښتنه مې دا دی چې موږ ځوان نسل هغه باسواده دی او ته درسونه لوستې، هغه باید په وظیفو ګمارل شي. مکاتب هم مخ په بندېدو دي، بعد مکاتب موږ پرانستل شي. بیا دلته مسؤول دلته په بیرخیلو کې، زاوا کې، وزیرو کې، کږې بازار چې عمومي کلینیک موږ لرو، یوه شبخانه ده، هغه حتی تیل نه لري. ولی وایي نظام بدل شوی، ستونزې به وي، خو دوی د حل په موخه لاس په کار دي. دا دومره غټ نظام چې عیارېږي بېرته عادي حالت ته ګرځي، خامخا به څه مشکلات مخ ته راځي. اسلامي عمارت ټول ارګانونه، ټول وزارتونه په خپلو کارو باندې بوخت دي، که د صحت اداره ده، که تعلیم او تربیه اداره ده، که کورنیو چارو وزارت دي، امنیت چارې دي، ټول ملګري متوجه دي. انشاءالله کارو ته پوره ډاډ درکوو. په اول قدم کې تر ټولو مهم دا دی چې ولس ته امنیت راسي، ستاسو د امنیت فکر راسره دي، چې په ارامه خوب وکړي، په ارامه شپه تېره کړي، مسجد ته ولاړ شي، کاروبار وکړي. د قومي مشر پوښتم چې د تیر په پرتله څه توپیر ویني. توپیرونه خو ډېر شته. امنیت مهم، امنیت مخکې تاسو یادونه وکړه، امنیت ډېر ښه امنیت جوړ دی. او بل دغه دی چې د خلکو راشه درشه، د شپې د خوانه تګ، د ورځې د خوانه تګ دا شته دی تر څو پورې. خو موږ وایو چې نظام پیاوړی شي، نظام په خپو ودرېږي. د نظام د خپو ودرېدلو لپاره کار کول ډېر ده. له وزیرو د شیرزادو پر لور ځو چېرته چې شاوخوا درې کاله وړاندې پکې طالبانو له داعش وسلوالو سره سختې جګړې کړې. سفر موخه مو دا و چې دغه ولسوالۍ د نظامی ملګرو ترمنځ هماهنګي، او بل دا مطلب و چې دغه د ولس او د اسلامي امر د مجاهدینو ترمنځ ښه روابط، او خپل مجاهدینو ته هم دا توصیه وکړه، او همدارنګه د ولس سره هم د هماهنګۍ یو مجلسونه ونیول. همدارنګه مو د هغه ځایونو چې زموږ مخکیني مراکز و، همدا د هغه مراکزو څخه لیدنه چې مجاهدین هغه ځای کې بېغوري ونه کړي تر څو بیا د خوارجو مراکز ونه ګرځېږي. دلته مسؤولینو ته سپارښتنې وشوې چې د خلکو د مال او سر ساتنه وکړي او ممکنه اسانتیاوې ورته برابرې کړي، او نظامي مسؤولینو ته بیا د وسوالو ډلو د ځپلو لارښوونې وشوې. سهارګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار، شیرزاد ولسوالۍ.